نو چې کوم نوجوان زندگی پر عبادت باندې راولي او د زندگی مقصد د آخرت تیاری وبولي او د خپل آخرت د فار زندگی وقف وبولي بیا خو د الله تعالی د نوجوان سره ډیر محبت شي، بیا خو هغه نوجوان ته پر ډیر لږ څه باندې الله تعالی ډیر لوی اجر او ډیر لوی ثواب ورکوي. د دې عمر نوجوانان الله تعالی ته څومره محبوبی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دے، لولا فیکم شباب خشع وشیوخ عکع او اطفال رزع وبهائم رتع لسب علیکم العذاب سبا. کچیر تاسو دی امت کی داس نوجوانان نو اچ اغي د شپې خپل رب ته جڑا کئ، اغي د خپل رب حضور ته خشوع کئ، او اغي شپه د خپل رب سره په مناجات کی تیری. او که تاسو کې هغه بوډاګان نه وای چې هغې ډېر بوډاګان دي او په کژوم لا مسجدانو ته را روان دي، او په تاسو کې هغه بچی نه وای رضع چې هغې د مور تیره وي، او تاسو کې هغه حیوانان نه وای رتع چې هغې پر سارګانو باندې څري، که تاسو کې دغه شی نه وای لسب علیکم العذاب، ای امت تاسو باندې به داسې بدترین عذاب راغلی وی سبن په راتللو سره چې بیا به د هغې عذاب سره تاسو په هیڅ شکل نجات نه سوي. نو چې کوم نوجوان الله ته خوشو لري او کم بوډا په کژم لباندې خپل مسجد لرا رواني، نو د هغې په خاطر باندې الله تعالی د دې امت څه عذابونه پورته کوي، بیا پر دې امت باندې الله تعالی تکلیف نه راولي، بیا پر دې امت باندې الله تعالی عذاب نه راولي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمانه ده، د مسجد نبوي په دوران په احاطه کې د پیغمبر علیه السلام چند نوجوانان طالبان اوسېږ. پای کې یو نوجوان طالب د شپې راپورته سو، دو رکعت لمونځ یې وکړ، د لمانځه سره وروسته دعا کوي، اللهم اجرنی من النار، اللهم اجرنی من النار، یا الله ماته د جهنم صفنا راکړه، ماته د جهنم صفنا راکړه. د هغې د دې دعا دورانیه کې د سترګو سه اوښکې راغلې، چې کله سهار پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لمونځ وکړ، د لمانځه سره وروسته هغه نوجوان په دې سب کې ناست دی، اور ته بچی په خدای قسم برای چې کله تا ژړا کوله ستا د ژړا په خاطر د الله تعالی عرش په حرکت کې او په لرزان کې و، چې در څو پورې ستا ژړا ختمه شوې نو د الله عرش آرام نه کوي. نو چې کله یو نوجوان د الله تعالی دربار ته ژړا کوي او هغې باندې عبادت کوي، نو بیا خو د هغې پر ژړا باندې د الله تعالی عرش په لرزان کې، د هغې په ژړا باندې د الله تعالی عرش در هغې وخت آرام نه کوي چې در څو پورې د ده د سترګو اوښکې درېدلې نه. چې کله یو بوډا پر ملا باندې کوش او په ډېر مشقت او محنت باندې مسجد لره رواني، نو بیا حدیث شریف دی د هغې په دې راتک باندې د الله تعالی عرش ور سره په حرکت کې، چې در څو پورې دی مسجد لره رسیږي، چې در څو پورې دی په مسجد کې آرام کوي. او الله تعالی د دې امت سره د دې نوجوانانو د دې بوډاګانو په خاطر باندې عجیب آسانی کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی، او دې حدیث قدسی را نقل کوي، چې دا در حقیقت د الله قول دی. الله تعالی وی اذا بلغ عبدی 50، چې زما په دې بندگانو کې یو بنده 50 کاله ته ورسیږي دې امت کې، نو حاسبته حسابا یسیرا، زما دربار صدا فروانه ده چې د دې بنده سره زما نور حساب اوس آسان دی. ځکه 50 کاله زندگی ته د زندگی نیمه حصه ده، او چې کله د نیمه حصې زندگی زما په دین کې تیره کله، او دی کې د بل دین تصور او فکر د ده په دماغ کې نه رااله، زما د طرفه د ده سره دا دی چې حاسبته حساب یسیرا، زما د طرفه حساب ګور ډیر اسانی ده. او اذا بلغ عبدی 60، چې شپېته کاله ته ورسید، احببته الیه ایابا انابا، زما د طرفه د ده سره محبت روان سي، چې اوس خدای زما پر طرف را رواني. لکه یو دوست چې د بل دوست په انتظار، بیا خو زه د ده په انتظار یم چې زما به کله زما دوست راځي، او د دې په خاطر زما د ده سره محبت روان شي. ځکه چې 50 کاله ته سړی ورسېدی، نو بیا د سړي صبر ته د الله تعالی پر طرف راکاږه سي، او د سړي روح د الله تعالی پر طرف سي، او سړی را روان سي. امام غزالی رحمه الله لیکلی دی چې کله د سړي زندگی 40 کاله ته ورسېږي، نو د سړي د زندگی ماپښین سي، او د ماپښین نه وروسته بیا مازیګر ډېر انتظار نه کوي، او چې 50 کاله ته زندگی ورسېده، بیا خو مازیګر، او د مازیګر وروسته لمر لوېده، بیا ډېر انتظار نه کوي.
الله تعالی وای چې زما د بنده عمر شپېته کاله ته ورسېدی، زما د طرفه په انتظار روان سي او زما د ده سره محبت روان سي، لکه یو دوست چې د بل دوست د راتګ په انتظار یې، زم د ده د رارسېدو په انتظار یم چې اوس وای رخ زما طرف ته دی. وای زا بلغ عبدی سبعین، چې اویا کاله ته زندگی ورسېده، نو احب اهل السماء والارض، الله تعالی د ده سره داسې محبت روان کی چې د الله د محبت په خاطر د مځکو د اسمانو ټولو مخلوق محبت ورسره کی او ټوله د ده د مغفرت دپاره دعاګانې روانې کی. وای زا بلغ عبدی سمانین، چې دې امت کې یو بنده اتیا کاله ته ورسېدی، الله تعالی سوی ابناء سمانین استحیا ان اعبهم بالنار، چې اتیا کلن بنده زه ووینم الله وای ما ته اوس حیا راځي چې زه دی پر دې اتیا کاله عمر د جهنم په اور سوځم، چې د زندگی اتیا کاله زما په دین کې تیره کله، او د ده د دې سپین بیشته زما سره دومره قدر دی چې ما ته اوس حیا راځي چې د ده د هر څومره ګناه سره سره زه په اور باندې سوځم. الله تعالی ورته القت سیئاته وکتبت حسناته، ملائکه ته وایي چې اوس یې ګناهونه که هر څومره هغه هیروي او چې نیکانې هر څومره دي هغه اوس لیکي، نو بیا د اتیا کاله وروسته الله تعالی د ده ګناهونه نه لیکي. بیا ملائکې صرف په دې باندې امر دي چې د ده نیک، ځکه د الله تعالی سره د دې بنده د بوډاوالي ډېر قدر دی، لیکن افسوس چې بوډا د دې خپل سپین بیشته په قدر باندې غریب نه پوهېږي. ما درته ویل چې د ده زندگی د بوډاوالي پر طرف روانه ده، لیکن د ده خواهشات د ګناه او د ځوانوالي پر طرف روان دي. د هغې بوډا پر زندگی باندې حسرت دی، د هغې بوډا پر زندگی باندې افسوس دی، او د هغې بوډا زندگی ډېره ستړې زندگی ده چې دی دومره عمر ته راورسېدی لیکن غریب یې هم د ګناه سفر